حکومت پاکستان نه او د اقوام متحده او ټول دنیا نه دا مطالبه کوو چې د دې اوورسیز پاکستانیانو د پوري سغم وشي او دوی ته دې اجازت ورکړی شي چې ټول خلک ښه په عزته طریقه خپل وطن ته راشي او د دوی سره دا ظلم او دا زیاتی ختم شي چې د سعودي سفیر دې پوري د پاکستان نه ملک بدر کی او زمونږ هغه نا اهله سفیر هغه دې خپل وطن ته راولي هغه نا اهله سفیر دې هم راولي په سعودي عرب کې دي په دوبۍ کې دي هلته مزدورۍ لتلي دي بیرونی ممالکو کې دي د دغه خلکو په پا پاکستان باندې ډېر لوی احسانات دي دلته وسایل رالیږي دلته پیسې رالیږي دلته حکومتونه هغوی سپورټ کړي دي نن د دې وبا په دې ماحول کې او په دې حالاتو کې هغوی د ډېر لوی مشکل سره مخامخ دي هغوی په دیرو کې پراته دي په دې کې زیات خلک زمونږه د دې خیبر پښتونخوا دی د دې دیر د علاقې دی د ملکن د علاقې دی چې دا ډېر زیات په مشکل کې دي په پریشانیانو کې دي هغوی رابطې کوي هلته هغه په دیرو کې بیماران دي هغوی ته هلته تکلیف دی بل طرف ته زمونږه د وطن کم حکمرانان چې دي د هغې چې کمه ذمواري وه د هغې چې کمه ډیوټي وه چې د دغې خلکو ته سهولت ورکي هغوی ته اسانتیا ورکي نه هغوی الټه په هغې باندې زمونږه وزیر غلام سرور دا بیان ورکو چې که څوک ټیکټ نشي اغستلی او دا ډېرې پیسې نه ورکوي نو دا دې هلته اوسي په یو دیره کې چې کم دی نو شل شل او دیرش دیرش کسان دي نو خبره دا ده اولنۍ خبره خو دا ده چې د هغې ته د خوراک ضرورت دی که پرس که پاکستانی ایم بی سي هلته کار وکړي او منډه وي نو د هغې سعودي حکومت په تعاون سره هلته ټولو پاکستانو ته چې کم دی نو فوډ آیټمز ملاوېدی شي د هغې خدمت کیدی شي خو دا دونه نااهل دي والله پته نه لګېږي او دغې خلکو زمونږ چې دغه کم مرګري دي دی خپل کورونو ته ټلیفونونه کړي دي خپل زنانو ته ویلي چې عمران خان له شل شل ټونو وګوره 50 50 ټونو وګوره سل سل ټونو وګوره د دغه خلکو په وجه باندې عمران خان نن وزیر اعظم دی نو اې د خدای مسلمانه چې ستا سره دونه خو وکړه دونه نیکی د سره وکړه او داغه په پیسو باندې تو وزیر اعظم یې تاله پیسې مرا لګلې دي او ستا دا ټول فاندینګ غي کړي دي که ناسي دا غوي هیڅ قسمه تپوس نه کیږي نو موږ د پاکستان حکومت ته وایو چې یاره د دې تپوسو کې کم از کم دوی له د پلیټونو د جازونو څخه مو کې مونږ بوله چنده وکړو او د پاکستان عوام به ویله چنده وکړو خو زمونږ دغه رونه چې دي نو دا چې کم په مردخانو کې پراته دي کم په دیرو کې پراته دي کم بیروزګاره دي نو د دې هغه موکه په دې خرچو کې دې له جازونه ولېږي او دا خپل وطن ته راولي کمی ورسیز پاکستان چې کوم دي د هغوی په حق راوتی وو هلته هغوی ته ډېر زیات مشکلات دي کم په دیرو کې کم بیماران پراته دي نه د علاج درک لګي نه د هغوی چې کم وفات شوي دي هغوی ته څه دغه شته دي نو زه د حکومت وقت دا مطالبه کوم چې د هغوی چې کم مسلې دي هغه جلد از جلد حل کړی شي مونږ لومړی مطالبه دا کوو چې د پاکستان حکومت دی په بار ملکونو کې چې کم مزدوران دي هغې له دې هلته د صحت او د هیلت سهولتونه ورکړي هلته چې د پاکستان کومه سفارتخانه ده او کوم سفیر دی نو هغه ډېر زیات مجرمانه غفلت کوي د خلکو ټلیفون نه ریسیو کوي چې ورته اطلاع وشي نو ځان نه رسوي یو لاش په یو دیره کې 24 ګنټې او دیرش ګنټې پروت دی د هغې نه پس چې دی نو زموږ د هغه لاشونو په سرخانو کوم ځای نشته نو مونږ دا مطالبه کوو د حکومت وقت نه چې دا د پاکستان چې کم په بار ملکې مزدوران دي د هغې دپاره دی د پاکستان نه یو هیلت د صحت حوالې سره د ډاکټرانو یو ټیم دی یاره دې ځای نه ولېږلی شي یا دې هلته د هغې خبره اتره وکړی شي چې په هغې کې کم خلک بیماران دي چې د هغې د علاج معالجې سهولت جوړ شي چې دا په بار ملک کې کم زمونږ د دې ملک خلک دی هغې پاکستان ته راځي نو زمونږ د پاکستان پی ای د هغې نه د ډبل نه هم زیات ټیکټ لی دا وګورئ دا د مصیبت وخت دی د پریشانۍ وخت دی د ازمایش وخت دی په دې کې پکار دا وه چې د پاکستان حکومت هغې ته ټیکټ بغیر ټیکټ نه پاکستان ته راوستی وه مفت سرویس یې ورکړی وې خو چې مفت یې نشو ورکولی نو ریلیف بیا ورکړی و رعایت بیا ورکړی و د ریاض نه څوک راځي نو اول خو فلایټ نه میلاویږي زی نه میلاویږي چا ته ټیکټ نه میلاویږي او چې میلاویږي نو هغه په ډېر لوی تعلق باندې په ډېر لوی سفارشونو باندې په ډېر لوی رشوتونو باندې میلاویږي
او چې کله میلاو شین هغه ډیر ګرانی او هغه زمونږ غریب خلک چې هغه د تیرو درې میاشتونه بې روزګار دي د هغې د رزق مسله دلته هغې ته په هغې باندې د خپلو دیرو د مکاناتو کرایانې چې دی نو شاټ دي په دې وخت کې هغې زمونږ امداد ته محتاج دي.